عجبا من أجر الله على الذي فطرني أفلا أتعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا بينة وما نحن بتاركي آلهتنا إن قول الله تعالى بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلتم به إليكم واستخلف ربي قوما غيركم ولا تضروا شيئا ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجينا من عذاب غليظ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عاد كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. مقصد سورة هود بيان سلور مسلود يو العباد الله وحده چې د عبادت هر یو جز هر یو قسم دا به صرف او صرف الله له کول شي، نه پیغمبر له، نه ولي له، نه زبرګ له، نه مړ له، نه ژوندي له، نه قبر له، نه بوت له. د عبادت هیڅ یو قسم به بغیر د الله نه بل چا نشي کولی. یو مثل دا ده العباد الله وحده چې د عبادت حق صرف د الله یک یوازې نه بل چا نشته. دویم مسئلہ نفی شرف العلم دا ثابت ہے کہ عالم الغیب صرف او صرف اللہ دے، نہ پیغمبر دے، نہ ولی دے، نہ فرشتہ دا، او نہ جن دے، نہ مرد دے، نہ جن دے، نہ قبر، نہ بلا. دا دو مسئلے رنبانے دا اصل مسئلے دیر دی تعلق دی ایمان سر دے. کدی کی اوام نون ایمان نشتے قبل دا عبادت ہوکا ایمان لڑا، یو جز دا عبادت ہوکا قبل عالم الغیب وګڼه ایمان لاړه. ادوا دې تابع دي، یو ترغیب په تبلیغ د الله د کتاب بیانول ته، د دوه مثلو ته ترغیب ورکوي چې دا بیان کوي، او اثر تسلی ورکوي مبالغ لا. ځکه بیانول ګران کار دی، تقریبونه پکرا دي، جیلونه پکرا دي، وولټه کول پکرا دي، ربدو پکرا دي، مرګونه زخمي کېدل پکرا دي. نو تسلی ورکی جڑ بنا تنگے تقریبون برادی انجام استا بہتری. سورت کی دا سلور اور مسئلے بیا بیا ذکر کئی. اولا مسئلہ وزل بیانی، دویم مسئلہ نہ زلا، دویم مسئلہ اتزلا، سلور مم اتزلا. اپا سلور اور مسئلو بانی واقعات بیانی دا پیغمبرانو. پاولا مسئلہ سلور واقعی نوح علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام اور شعیب علیہ السلام. پا دوی مسئلہ دو واقعی دے ابراہیم علیہ السلام اور دو لوت علیہ السلام. پا درے مسئلہ مسئلہ بانے واقعہ دے موسیٰ علیہ السلام. پا اولا مسئلہ بانے اولا واقعہ نوح علیہ السلام بیان شوئے رہا. او دا دیدہ نا دوی مواقعہ تر آیت نمبر سٹھ پورے دول سایتو ندی. پدی کی بڑو بنائے مسئلہ چی آلی باس اللہ وحدہ پدی واندویں مواقع چوکو رہود علیہ السلام آغام دعوی چی او قوم آ دیا واللہ عبادت کئی دی عبادت ہر یو جز ہر یو قسم صرف صرف اللہ لہو کئی. ویلا عادین اخام ہودا علی گلو منگ آدیان تا یو دینا ہود علیہ السلام دا اخ نسبت چی کل قوم تا شنو مانا وع احد منهم احد لك اخو العرب اخو العجم دانش دا عربيان رو ادا جبنا اخو العرب يو عربي اخو العجم يو عجمي او كتوا چه دا لبزي ما ناوكم چه رور دا غي
نو پیغمبر د کافرانو روح خو نشي کېدی. یو مسلمان عام مسلمان د کافر روح نشي کېدی، ان که سکر وروري وي نو روح یې نه دی. که دی مړ شن د هغه دی، د هغه د میراث نشي اخیستی دی مسلمان، او که هغه کافر مړ شن دی د هغه میراث نشي اخیستی. روح علي خو په اسلام کې ده، نو روح خو نشي کېدی. ولا عاد اخاب هودا، علیګله مونږه عادیان یو د دی عادیان ته یو دی نه هود السلام دا د قومو. نو وی وی او قوم ته معبود الله د عبادت اقسامو کوي الله لا، د عبادت اجزاو کوي الله لا، ير د خدای توب تم د مين د خدای توب صرف صرف الله لو کوي. مالکم من اله غیره، نشته ساده فار د هیڅ اجت ګر کو کې به الله من د تاکید راړو کې کې د هیڅ قسم حاجت دلش ګر کو له یا اله من اله نه هیڅ کا جتروا، نہ پیغمبر نہ ولی نہ فرشتہ اے سو کا جتروا تاسو نشی کې نشته. نو چې حاجت دلنش پر کول عبادت و دې کوي، دا په قسم دلیل هم دی چې حاجت دلنش پر کول نه نه بیماری در کول شي، نه مال در کول شي، نه بچی در کول شي، نه صحت در کول شي، نو عبادت و دې کوي بیا یره خدای توب تم نه خدای توب مینه خدای توب وتر و دې کوي، دا په دلیل دی. ان انتم الا مفترون، نی تاسو مگر دروغ جوړو کی داتې چا دادا تا گنج بخشته دا غسل ادم دے دا ټک پټک دے دا لاس په لاس دے، نو دا ته دروغ وای، دا بی دلیل خبرې ابتراء بی دلیل ځان خبرې کوي. او قوم ما دا نغوان مستانه په دې بیان باندې ساجر، یعنی کنه منی مثلا مال نقصان خوم نشی کول کینی، مال نقصان نشی کولی، زما و نقصان الو چې ما تا نه اجر غوخته پر مجبور ک پلار کنه. نو ګوره ته کنه قرآن ته ګوره، ها کتو ګل قرآن ثواب دی کز دش الو بس دش ته کز دنه شي ان شاء الله ثواب پوری کی کنه برکتونه راځي ها. نو که زما مطلب نه منی نو مال نقصان نشته، نقصان استاره مطلب داره هغه تړی مسله بیانول شي په کلکه باندې چې هغه اجر نه غواړي. د دې وجنه په دې باندې تفسیر مدارک زبردست نقطه لیکلی وایي، ما من رسول الا واجه قومه بهذا القول، هیڅ یو پیغمبر نه تیر شوی مگر هر یو پیغمبر خپل قوم ته په دې قول باندې مخاطب شوی دی. ولې؟ لان شأنهم النصیحه، د پیغمبرانو کار چې کوم دی د بل خیرخواهی لټول ده. والنصیحه لا یأخذها الا خصم المطامعین، او نصیحت الا کولی زړی چې د بل نه تمه نه کوي، چې تمه کوي خو نصیحت نشه خو دی ځان له کار کوي. هغه سړی نصیحت کولی شي چې د بل نه تمه نه کوي، چې تمه دې شروع کړه بس نصیحت ختم شو. په دې ځای باندې کې په دې ځای تفسیر مداوی متاخرین جائز کړی، دا متاخری ده کنه متاخری، خدای ناجائز کړی، پیغمبر ناجائز کړی، په دین غستله متاخرین ناجائز کړی، متقدمو چې دا یو متاخرین متاخرین جائز کړی ګور دی کې د دې یو اقرار راغې چې خدای ناجائز کړی، پیغمبر ناجائز کړی، متقدمو ناجائز کړی، خو متاخرین جائز کړی. داس کې نه شي چې خدای یو شی ناجائز کړی، پیغمبر ناجائز کړی، متقدمی صحابه او پوخ ناجائز او تاریخ ناجائز او نو متأخری څه شه ده؟ متأخری دي څوک د خدای نه لوی دي، د پیغمبر نه لوی دي، د صحابه نه لوی ده، څوک دي متأخری؟ دا به ارتر بیا سوال و خورم جائز کی چې متأخرون جائز کړه، خور ترور بم جائز کی خیر متأخرون جائز کړه ضرورت لپاره او ضرورت ته نخور سر نکاح کول شي، ترور سر کول شي، شراب بم جائز کی، زنا بم جائز کی. متأخرین متأخرین دا په دین کې متأخرین دلیل نه دی ګردادان ته نور کوي، د شریعت سلور دلایل دی. خام وختي او کس ماته تلیفون کړ، نو مولوی ته نه تاسو د ممندو نه ایجنټ ساینا ما تل دا درس کړو، نو تل ممندو ته نو دلته مولاو خې چپی ور کړی او جا کلمات رکینا تا ما دا گس نا گسو دو دری کالا نو سیٹ شو بیا نو پی پوش ماو سیٹ شو تنده بی روان نیولو بیا سیٹ شو نو بیا ویزم وطن کی بدرس کم نو آئی خوک کنا
نو سما دا تیر ګون کړو د صورت یو سب کې ما کو دل تک یو پنځ پیریرا سره مقابل شو ای بیرتیان خو ته مخه ته نه راغلی او پنځ پیریرا دوی چې بدین غسل شته ای ما ته چی نشته وی چې دا سترب ستا او ستا دوی چی نشته نور ټول دنیا وای چی شته ای او تو ای ای ما ته چې مولانا توی چې شیخ توی وای انی غلک را ما ته بو کو بو چې هغه چی نشته وته چې وای چی نشته به هغه ته ریګو کوم شیخ طیب دلیل دی ته خو مولای که امی سړی دا خبره کوم دا خټیک دوه اوبه کي نو ته خو عالم ځان ته وایې نو د شرع دلایل څو دي وایې بس اوس پوه شوم ټیک شو دي پوه شوم ما ته پوه دوه که شرع دلایل څو دي نو شیخ طیب پکې دلیل دی یو تعظیم نه د مشرانو مونږ بالکل شیخ طیب تعظیم کوو د شیخ القرآن هم کوو د دیوبندیان هم تعظیم کوو خو که د هغه قول د قرآن او سنت سره ټکراویږي نو بیا ګور د قرآن نه مخکې نه دي نه د سنت نه مخکې دي لکه نبی اسلام وایي دا قرآن کریم وایي یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله ای ایمان والو د خدای نه د پیغمبر نه مه مخکې کیږئ نو څه مطلب دی خپله خبر د پیغمبر د خبر نه وروستو کا خپله خبر د خدای د خبر نه وروستو کا نو که ستا خبر د قرآن سره برابر خو ټیک ده او که نبی اسلام که نه ګور مخکې کیږه ما مه مشایخ دی مه په مخ کوه مه د استادان مخکې کوه مه خپله مخکې کیږه په دکه دا ابن کثیر ذکر کړي دي وایي چې خپله خبره یا د مشایخ خبره په قرآن سنت پیش کا عین مخکې کوه ما نو ما هغه عالم ته وایي ما تو ته وایه چې مولوي صاحب ته خو عالم یې که نه ځان ته عالم وایي جاهل خو نه یې جاهل سره خبر نه کیږي دا ته عالم یې نو د شریعت دلایل څو دي مشایخ پکې دلیل دی متاخر پکې دلیل دی د عالم بچیا پیغمبران وایي نه غواړم پیغمبران ته الله وایي ووایه اعلان وکړه نبی اسلام ته الله وایي اعلان وکړه چې په دین باندې پیسې نه اخلم امام ابوظفر رحمت الله علیه چې کوم نومونه د چا مقلدین هغه وایي اجرت په دین باندې غسل ناروا دی او قوم زما لا اسالکم علی اجرات قسم قسم دې سترګې پټې کړې دلیل مخامخ بیا دلیل نشته مشایخ خود دلیل نه ده خدا ماشومان ټول پوه شوي دي مشایخ دلیل نه ده پنج پیر دلیل نه نیسته حجت هیچ قول پنج پیر شرع احمد قول احمد را بیگیر زوم هم نیسته حجت هیچ قول گل بهار شرع احمد قول احمد برقرار بس ده پنج پیر قول ده گل بهار قول تاسو په خیال باندې خو زه به لوی عالم امام او تاسو د کار چا د خپل استاد اوچت ښکاري پوه شئ زمان پنیز بان شر قرآن لوی عالم دی مولانا طیب لوی عالم دی دیوبندیان لوی عالمان دی کم چې مخکې دا اوسنی نه کم چې مخکې تیر شوي خو ګوره یاد ساتئ د خدای نه پیغمبر نه مخکې نه کښېنه د هغې خبره مونږ دی تعظیم مونږ کوو هغې خبره منو خو که د قرآن سنت مطابق یې ګورئ که د قرآن سنت د زما خبره خلاف وه سبا ته پته ولګېږي زما د خبرې ان با تھا بلے قرضا ما امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وئی کدما خبر از قران سنت کے خلاف ملا وش اپ بلے قرضا ما نالے تے ہونا امام شافعی وئی دیوال لے رکھ لاتا کا نو دے مشائخ بس خبر ہے نو غالب بھی بس اس پوش ما بالکل دسا دلیل دے دا اری مسئلے دے پارا کدو تو مشائخ پیش کئی مشائخ خود ار چئی بیا خوش یگان پا خدا وئی ادائی مشائخ نہیں تھا بیا بریلیان پا خدا مشائخ تھے کہ مشائخ دلیل چھی بیا د قادیانانو مشایخ بیا د هندوانو مشته نه نه بای زمنګ دین صاف ستره پته ده چې زمنګ اصول صدور دي د شریعت اصول یعنی مونږ چې خبر ثابت په صدور اول په قران کې چې قران کې وی اړو بل حاجت نشته چې قران کې نی بیا حدیث دي اول نمبر زمنګ ما خاص چې کومه قران ده ادا د امام ابو بکر رحمت الله علیه مسلک دے داد حضرت عمر فاروق مسلک دے داد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ مسلک دے تقریباً ٹول صحابہ دا مسلک کہ قرآن کی خبر وی نو بہ حدیث تا حدیث کو تعویل کی گی در ٹول خبر دا واش خبر یا تے نو چھ پہ قرآن کی نی نو بیا پہ حدیث کو گورو حدیث کی بے گورو
نو چې په حدیث کې بیا نه ملاویږي حال نو بیا به موږ د صحابه کرام په عمل کې ګورو. نو که صحابه په عمل کې نه نو بیا به موږ قیاس ته ځو. ها بیا موږ قیاس ته ځو. قیاس څلورم نمبر دی خو دا متأخرین پکې څلورم نمبر دی. لږ دې سوچ کوي نو څوک چې متأخرین جایز کړي د مطلب څه دی چې خدای ناجایز دی خپله دا تسلیم کوي. بیا به دا ویل چې خدای جایز کړي دي که نه، پیغمبر جایز کړي دي که نه، تابعین جایز کړي دي، اگر چې صحابه جایز کړي دا به ویلو که نه. خو هغه وایي متأخرین جایز کړي. متأخرین وایي د متأخرین حد څه دی تا ته معلوم دی ویلا د متأخرین او متقدمین حد څه دی وایي دا راته وایي دا پوه شې. او ته په خپله اقرار کوې چې متقدمینو او د په نیز باندې د خدای په نیز ناجایز. نو دا متأخرین دي څه شی دا کوم طاقت دی دا کوم سوپر پاور دی دا امریکا ده که دا انګلینډ دی او که دا روس دی چې دومره لوی طاقت دی وسخه چې د خدای هغه حرام حلالی د پیغمبر هغه حلالی. عجیبه خبره. هر پیغمبر اعلان کوي چې لا سرکم ویا قام قومت ما لا سرکم علی اجرا. زه دا دومره زور ولې کوم په دې مثلا دا سړي کوم مداهنت پیدا کوي بې غیرتي پیدا کوي مسله بیا نشي کولی او سړی ځکه زما وطه مې دده نه نو ده کې به یو مسله وي زه به هغه نشم کولی دی به خفه شي دی بیا پیسې نه راکوي ده کې به څوک حاجي صاحب د هغه لوڼه به پردې نه کوي بل حاجي صاحب به شرک کوي بل حاجي صاحب به بدعت کوي بل حاجي صاحب به په ودونو کې ډنګلوچ کړی بل حاجي صاحب به ږیره خرئ بل حاجي صاحب دی هغه به چېرته کې شراب څکي بل حاجي صاحب دی هغه به رشوت اخلي. نو زه به مسله نقصان سرو کو د شرک رد نه کوي مولا د توحید بیان نشي کولی بیا به څوک سراکوي نه د بېحیا رد نشي کولی د شرابو رد نشي کولی د سود رد نشي کولی پوه شئ د ډنګ وډو چې رد نشي کولی بیا بل خفه کیږي. دې مسلې دا اجرت چې کوم دی دا دور نقصاني مسله ده. دې خلک دې مولیان مداهن کړه سست یې کړه بې غیرته یې کړه پوه شئ. دې مسلې ګورئ دا سبب ده د هر مداهنت لپاره اجرت. ځکه امام ابوالبر رحمة الله علیه هغه دې د لارې باندې شیخ القرآن رحمة الله علیه وی زه کواټ ته یو خان و هغه غوښتی وم وی لاړم تقریر م وکړ د شپې په سنتو باندې وی نور مولیان د پنجاب نه راغوښتي وو وی چې سهار موږ ډوډ چای څښله نو هغه خان ته وایي چې ره مولانا صاحب دا علما تا نه تپوس کوي خو دی تا نه یېرېږي چې دی خفه نه شي. ما چې ولې به خفه کېږم ودی کې دی څه وایي وی جي دی وایي چې دا دور لوی متبع د سنت دی او د تابع د قرآن دی نو دی مقلد ولې دی دی بیا مقلد ولې دی. شیخ قرآن زه اصل کې مقلد کړی چې کوم دی که نه د امام صاحب زه قرآن سنت کړی. دوه مسلې دي یو دروازه د شرک ده چې وایي مړی اوري ادا د امام او دا قرآن کریم کوم نه ادا د امام صاحب مسله کوم دی چې مړی نه اوري نور امامانو ته خامخا کړکۍ کلاو کړې ده شرک طرف ته کړکۍ ته کلاو پاتې شوې ده. او دویم مسله اجرت علی الطاعات دی چې په دې کې سړی په بدعاتو کې نخلي مداهنت پکې راځي. نو ما ورکول نشته او د معاصر د امام ابوالبر رحمة الله مسلک داسې ولي چې هغوی په دین باندې اغستل ناروا دي. نو زه دې وجې دغه شی مقلد شیم ښه مولیانو سر کته ما وایي چې غیر مقلدین هم اجرت علی الطاعات جایز ګڼي او مړې اورېدل وایي جایز دي شته. دا یو سر د امام دا امام ابو حنیفه ولې د خلکو بدي شته مولیانو پیرانو ته هم لاره بنده کړې ده وایي مړی نه اوري نو چې مړی نه اوري پیران دروازه دغه دکانداري ختمه شوه که نه بیا بابا ته څوک اواز کوي چې رام ماته شي ځوانه نو بیا د پیرانو دکان خو ختم شي دی بازار خو ودرېده د پیرانو بازار خو هله ګرمېدی شي چې مړی اوري او مشکل کوشا هم دي او داتا هم دي. نو بیا به خلک د مړو په دولیاو په نوم باندې غواړي هغوی له پیسې ورکوي او د مولیانو دروازه په دې بنده شوه چې په دین باندې اغستل نشته
نو شیخ رحمت دا دا امام ابو بکر رحمت الله علیه تقریبا د مولیانو د ویر ټکای را سخته بدی شي ځان دا خو دلته قدرتن دی حنفیان شي قدرتن په دې ملک پیدا شي دي عجیبه اتفاقی غون خبره ده نور د امام ابو بکر نه مني صرف په دې کې من چې رفیول دین په بنه کې امین به په دې نه وای او ارت به نه ودرېږي نور په حجرت ارتعاد کې دی غوردېدل بیا حنفي نه ده بیا خفي دی اوریدو که په دې شیانو بیا وسیلو کې د امام صاحب مسلک کې هغه وایي پالنشته دا دوا به نه وایي نو د امام صاحب بدې شي ګورې دا یقین وساتئ خدای پکې اتفاقرا ختی دي بس نو ځان ته وایي حنفیان لیکن بل غټه خفیان دي په حجرت کې هم خفیان دي او په سما موتا کې هم خفیان دي او په دغه کې هم خفیان دي په وسیلو کې هم خفیان دي دا د امام صاحب ټیټ مذهب دی سخت مذهب یا قوم او قوم زما و بس دا درې ګوتونه ته بولاتې ته وایه و دا درې ګوتونه دا جایز دی حجرت وایه بس دوره خبره کې نشته وایه و دا درې ګوتونه سات چې په ما به خلط علاقه چې دا جایز دی حجرت بس وایه دوره وایه بس خبره ختمه شوه اړو مسله نه کوم بس بیا اړو کو نه خو ټیک شو اوسه و دا درې ګوتونه چې په ما به خلط علاقه دا جایز دی بس وایه زه سره من وایه وایه زه یې په تنیس رئیس تکا زه پی نیسم چی آو پا ما بخز طلاقه چی ناجیز دی انتا قرآن کی دی سنت کی دی واتو وایا ٹک شو خبرا خدا دا اوی خوب آسا دا بل سو بول چی کچر دی تر تلار نو کلاو کرد مولانو اللہ با تا نور لار کلاو کرد اللہ ساس کم کنه دی کنا خوچی دی پل حرام و تیرار کلاو کرد اللہ پی بلا غرب بند کرد طول عمر بلاس دا دنیا زلیل خوار بی بدبخت طول عمر بلاس دی من قسم ده دا مساله دیل نکم زه دوه وجو نه کوم دا مثلا زور سره زده کوم د دوه وجو یو د دې وجې نه چې زه پرې خفه کېږم زه هم کیدی شي چې خدای زما دا خبره ورته ورسي او توبه وباسي او دا لیړ پرېږدي چې الله ورته بلې غاړې شی کولاو کړي یو دا دویم دا ده چې زما چې خلک ترې بچ شي چې عوام ترې بچ شي که دې نه ټیک کېږي چې عوام خو دې کم از کم بچ شي زه ځکه په دې مطلب باندې زور کوم سخت یا قوم که ایمان پکینن چې بس کی دا شته مولیان راشي دلته هغه ټیک شي بالکل ټیک شي خدای پاک ټیک کړي او ډېر زموږ ملګري چې وخویږي مسله به کوله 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 وخویږي په منځ کې وخویږي شیطان یې وخویږي بس بدنصیبي دي در چا حدیث کې راځي نبی اسلام فرمایي یو سړی د جنت عمل کوي کوي جنت ته لږ ځای پاتې شي ا دې وخویږه جنت ته لاړ شي یو سړی چې هغه د جهنم عمل کوي کوي جهنم ته یو لږ یعنی مرګ ته لږ وخت پاتې شي یو لږ ځای ورته پاتې شي وخویږي مړ شي زموږ دا ملګری خو ځوان هلک دی چې مړ شوی دی نه حاجي صدیق ستاسو په عمر به تقریبا ځوان هلک و لیکن بلا مال و څخه نو څه جوړ په لاس یې ګټلو په نرتوب یې ګټلو ښه نر سړی و خو څه جوړ اکه دوه کفن یې وړه نو که اړو دې په لس ورځ نور مال څه فایده مال څه شی دی چې یو سړی د مال لپاره به ایمانی به کوي چې نصیب کې سخصي هغه اوسې هم راځي په بېمانۍ څه له ګټې الله بیا الله در کړله که نه ا چې نی نو که تار ته وکړې نه خو نشته او قومه زما له اسلکم علی اجرا نه غواړم ستا نه په دې مسلې باندې په دین به په بیان د دین باندې اجرن سه اجر اجر الا الذي ندي اجر دما مگر پاغه دا فطرني چې دې پیدا کړې ام امر را کوي مزدوري نوستا بس مزدوري يا د الله بندا د مولای سه د اميان بس اجري 5 روپے به یا 10 روپے به شي دې بس لري یا بزوري 10 شي دې الله زله ګي دي الله نه غواړه کنه کډوډه روپے دي خوخي یا خینند ته هم چې د دین کار کې روپے دي خوخي دي مال دي خوخي دي الله نه غواړه مال چې سوره غوړ درکې درنا افلا تعقلون دا سوره زور چې دی په دې کوي چې د امیاو نه راوخم قسم د کده دی په لسمې سره زور ستر په دورو کې چې الله ته د شپې پاتې چې الله مال می په کار دی یو شل کروڑ می په کار دی یو عرب می په کار دی یقین اوسه درکې درنا الله سره کمی
خدای دې چې بل ته لاس نیولی به ته سور لاس برکې شل سل برکې ظالمه غریبي خو دې نه شي ایسته ټول عمر به یې لاس نیولی نو د شپې الله ته کښېنه پاڅه که نه قرآن چې وایه نو دړه د اخلاص سوال کوي الله مال مې په کار ډېر زیات مې په کار دی وایه ډېر زیات چې درکوي یا که نه یې درکوي خدای څه څه کمی دی هغه شرابیان لی ورکوي مشرکان لی ورکوي نو تاله به ن درکوي مولوي صاحب ته دومره بې دغه شوې نا امیده شو د الله نه ظالمه افلا تعقلون ولې تاسو سوچ نه کوئ او قوم ازما استغفرو ربکم بخنه غواړئ د رب سانه تیره مخکې دي په دین پیسې ګټلې دي یا الله ماته معافي وکړې یا الله ماته معافي وکړې مخکې شرکیات کړي دو ربکم خلاف دی کړی دی الله ماته معافي وکړې څلوېښت کاله پنځوس کاله خلاف د قرآن سنت چلېدی معافي وغواړه الله نه نو دا نه چې په ضد راشه اوس دومره ته مسلې پته ولګ په ضد راشي نه دا خو دې غلطي کوي که نه زه غلطی کوم وایه دا درې ګوتې ونیسه او وایه چې په ما به قدر ته لږ دې غلطي وایي زه اوس به دې پته ولګ اسانه خبره ثم توب الیه بیا راوګرځئ الله ته بیا راوګرځئ الله ته د الله چې کوم خبره کړې ده هغې ته راشه چې وعبدوا الله ما لکم الا ان غیره راوګرځئ الله د الله کتاب ته راوګرځئ راو کر دے اللہ خبر چھے اللہ پا دین پیسے میں گٹھائی راو کر دے دیتا یور سر سما علیکم دیتا اس گورے دی بشارتا یور سر سما راو بوری باران پتا بانے پیدار پی دین ثابتی گی چھے پا بی دینے سرا خوش سالے را دی پا بی دینے سرا پا مال کی کمی را دی گورا تو سو وزدکم قواتا نا از دیاد بگی تا اللہ طاقت سرا طاقت ستاسو مال با مال در کی مٹی بم زیاد کی اللہ ولا تتولوا مجرمين اما گردی تاسو مجرمان خلاف د زړه د ورتلو خبرې دي که نه څوره مزیدارې خبرې څوره ښې خبرې خو زه دیانو ادادیان تاسو ګوره موږ هم دغه خبرې کوو که نه خو زه دې ادادې وایي نه که نه هغه موږ باندې اعتراضات شروع کړي ګوره ورته وایي دی او هودا ما جئتنا ببینتن تراتنه کړي موږ ته په دلیل باندې حضم وایي دلیل دا دلیل نه چې خدای وایي ناروا دي پیغمبر وایي ناروا دي پیغمبران ټول وایي چې ناروا دي دا دلیل نه دی ما جئتنا ببینتن تراتنه کړي موږ ته په دلیل باندې وما نحن بتارکی آلهتنا عن قولک ان یو موږ پرېښودونکي پله د تروان د وجه د وینا ستانه ان یو موږ ستا تصدیق کوونکي د ایمان سره چې لام راشي نو مانا تصدیق ستا خبره نه منو نه شرک فعلي پرېږدو نه شرک اعتقادي پرېږدو خانه چې هر څه کوې ته چې هر څه وایې موږ منو نه ستا ان نقولو موږ نه وایو الا ترا مگر وایو مگر دا چې ټکره بدر کی تا ته باد اجه تروان زمنګا بیسو ان بدا تبا بری کی باباگان ګور د باباگان بد مو اچ دی سن شي کول ګور ګور ځان لکار مګورا د منګ ستا خیر پایو چې د باباگان بد مګ ټکره بدر شپګ زرا کار مخ کې هود علی السلام ته چې بابا و ټکر درکې شپګ زرا کال بعد اوس دا غي نصیب وای یره بابا و ټکر درکې بابا بڑ دا بابا وای بدماش ته از تا نو تا پوس کوم دا بابا چې ژوند دیو د سوک مړکړی دی چې اوس دا بابا لخ د لو شو کولا نو بس بابا دې مړی کله بابا جام دغه ته شکران دی ور نه کړه نو بابا دې مړ دا بدماشانو کار دی دا د شو کتی د منوری دی کار چې وای ک شکرانه را نه بدماشانه غشی ته سوې پیسې پیسې ته بطک درانه مړوم دی په کراچۍ کې چې بطور نه کوي مړی یې نو د باباګانې دغه بدماشان جوړ کړی دي ایم کی ایم والا چې جوړ کړی دي چې که د بابا بطور نه کړی ایم کی ایم والا دې مړی بیا زمونږ یو ملګری وو مولانا عبدالرحیم خدای دې وبخښي په کویت کې وو هغه راغلی وو کلتن چې وفات راغی نو وایي خاندلی وو یو چل شو په لار روانه وه یو سړی وو د هغه زدي وو نو بابا هلته په لار کې بابا و د هغه کې یو غوز و غوز موږ ورته کوړو هغې ته ماشوم ختلی دوه غوزان را شو کول هغې چې راویشو کول کت را خلاص شو نو لاس یې مات شو
پلار پراغنم پا دی یو مخوابی بل مهم چی دی خر بچی ما تا توی چی دی بابا غستا مخی جا بلا لاس علمات نکا ما توی چی بابا گره لاس پا لاس بان بدلا خلی او لاس علمات کا وی ما تی چی رورتا و مده وی نم آده تا وینو چی بابا غستا بنا خیجی دی دی کل ندی خیجی خوبت بابا وی ما تی چی رو یو خبر کما تا نخو دی و مورو گیو خبر آورم وی خواه وی ما تی که دا غستا وی دا غدا او دا بچه زماوی دا ستا دا بچه دا لسو کال دا بچه دا زماوی دا غستاوی او دستا دی غستا خطر تا پتر لس مات کرو پا دو غزانو بانه دا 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 پنچیری تا ناو دیر با دماش وی دا تو لس مات دانه گو تر را خلاس منش تا دا سما خبره نو دا بابا تانم زیاد ظالم دے دا بابا تانم زیاد ظالم ظالم بچیا کہ تو بابا تو دور نسبت کے چکر نمڑائی دے نو دل تا ما ہود علیہ السلام تو وہی چھ تا دا خبر مکہ اگر بابا بری مڑ کی بابا با دی ورطبا ورباد کی باشه شیطان کل کل داتی که گوری خواه دست شیطان که دقا معشومو دی معشوم لکیده شیطان تیره ور کری نو خل کوی بابا تیره ور کرد داتی موشی کل کل تلار شی او تا بابا جندل در که الان که جندو درو پا بابا نرواده سادر چور پا بابا نرواده اوز کتا سادر لرکی او سبار تس خوک شوی ایا بیمار شه خر وای بابا دا بابا نی کرد دا شیطانی شیطان دا سی کوي عبدالله مسعود رضی الله عنه کور تر اغله ده داغه طریقه دا چې کور ته راته نغه با ټوخه وکړ نو داغه خدانو اغیله او بوډا راغله نه اغیله ولا سټه ګټه چولو ګټه انو دا وتوی چې ته پټی دې کټ درانه دي زما خون ګردا خبر نه مانی دا صحابه د وختو خبرې دي زما خوان دا خبر نه مته پټ شي هغه خپکیږي دا بوډای پټه کړ د کټ دلاندې او دې له سر تاشیا چولې اچراغ او ترخه کینه چې وی کتل وی داتې دي وی د عبد الله په کور کې شرک اټک راغ کا غتار وښلو د عبد الله کور ته شرک دا وته سړی تار ته شرک شرک وای دا خو شرک نه دی وی ولې شرک نه وی ګور مونږ چې د وړاو ما جنایو ما زنګ په گاون کې يهوديو آنو زمان بستر کی خوک شوی اب تا کیو دلنی غبا باتی بای دی نزو با مور لی گلا مغلا شکرانا با می وڑا آقلا لگا گونه که اگو بچو پوک زمان سر کی وخی شوی خبر او اگو شیطان دا پسر که با گوتی والی ادا یهودی چو دا دی شیطان ایجنٹو نو تی چی با لاری آلتا که اگو بچو پوک دی شیطان بستا سر کنو گوتی ویستی شیل قرآن رحمت اللہ علیوی پا پنجاب کے په پنجاب کې زما یو دوست غلام احمد نوم او ګاما باندې مشهور و نه زبا اکثر لاړم اکثر نه ما به ځان سره څه چای ما جوړه چینی به مې وړه هغه ته پای هغه څه به پی وو نو چای به پاکړه دوه پیاله مې بوس کړه وی ګپ با لګو وی ما ته یو ځل وی چې غلام احمد ګیاروی دندی وی ډډه دندی او خبر کوې ما ده چې دا څه ورکې وی کور نه کړم بابا بیا میخه اوچی میخه را لوچی بابا نما وته چې نه بابا خدا کار نه کوي وینه دا دن تجربه را منګ دا ته وځو دل کړی د بل په وینه خو دا منګ میخه بالکل تباشی وي ما ته چی سم نه کیږي وی بکو غره خراب به میګ ما چې نه خرابېږي مور کو ګیاروي وی ښا وی بل راځم په لار باندې اده غلامات په کور کې ګڼ جمع راي ما چرته په کې مړ شوی بس چل شوی وی ورتاو شم چې لاړم اوس غلام احمد جاړي او لس میخي دي وی ما غلام احمد ته چې ستاسو میخي چې دا ما ته دا وی زما لږي زه جزه ما لس دي خدا لږي زما درور دیرش دي نو هغه لس میخي پرتی دي په ځمکه باندې او سترګې راوځي خرشار کوي مري وی غلام احمد جاړي غلام احمد یو کس وایي چې و تیر او یار ملا آگیا جدې تجھے تباہ کر دیتی ہے تباکړه مولا غذر اروان دې چې رحمت ولی وی چې به تباشم وګور مې ګری ما سره ایمه دې اوره باټی باټی کرا
باټه دا د شي خبري باټي کران او زنه په جا کران څه توي باټه ل کرانا وګو چې مر ما چې تراړه باټه مړه باټه راړو اي ما چې په لوې چې په لا حول ولا قوه الا بالله چې مخله سرو وي میخه نه غشوه یم ما چې نو چوس نو وی لشا بیا غونه چې خلک ګوروي وی بل لم سر لوی چپل را اخلا دک سپلای لا حول ولا قوه الا بالله دس په سر مې میخدي غشوا یې میخدي غشوا وی خیر اغه مولا شلا وی لا سوړ مې خو لا شې خلق په مارا بړ جو وی شاوري اگې شاو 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 شاسې راغله وی اور ال زیرا ولی چې در دم کا بل ال سو د ادم کا یې ما دې دموم به خو یو خبره کوئی ما تر واده چې 11 ونور کوئی که 11 ور کوین غردما دم کار نه کوي بیا خل خدای په دې تر کې باندې سم کړ شل قران رحمت الله علی نو دا په میخو کې اوخدن دا په هغه میخو کې شیطان دن نشو شیطانان نو الته کچره چې قران نه او دای خدا عقیده جوړ چې موږ 11 ور نه کړه نو شیخ عبدالقادر جیلانی راغله میخ را لمړی ا شیخ عبدالقادر جیلانی په لګو په د بل لس مړی کې تاسو اسوا هغه دور ظالم دی شیخ یو دلی وی یو پنجاوی زما استاد چې هغه هم دا کار کوم د دې دا پیران میران به په استلم وی یو دل یو کس او خرا اوس خو ځنه مو چرته ما ان وی هغه خو لیونه په پړو کې تړلو وی دوی دل کې تا پړی وی و دې دغه دې به سړی خوري او مړی وی نه نه کوي وی لر کې ته پړی وی یو طالب دې چې ورشه ورته موږ ورو چو وی چې طالب لاړو چې پرشکړم طالب په شارع منډې کړې وی چې بلته وې وی وغو چې څه شي هغه دغه پېښوري دغه څه شو حافظ پېښوري څه دلته هغه وګورئ هغه وګورئ وی دې وی ما په څوک راځي ال راشه وی چې رالم مې ما ته چې دا وی یو دغه یو موږې پروت یې مې راوچت کوي ورخوشم اوخ به ما راغوې زه په وپورلمې اچ به سر باندې مې وکړه له حر قوز لا بلا مې یو په ځای ودرې ده او په دا ما یو په چې مې نو ریسور شوم په الو کو ویسور شوم یاد منډه منډه مولا کړې بیا ته مې راشه نه نه دې مونږ مړې ما چې راشه مړې څنګه ته نه یې سوم نه دا د شیطان د نه شو ا شیطان مې ته وېست نو شیطانان په دې تر کار کوي ګور کله کله تاسو تر کوم دا ځان تو کو کې نه نه په یره باندې شي ا بیا پیرانو په دې ک پیر په تلان پیر ته بیا په زرګون شیطانان دي تاسو رب یو شیطان یو دوه نه شیطان کې بیا به چلاړې بس چې واپس راځي تاسو بل در شیطانان نور در را لګي ا بیا به برابرې بده وای د خدای کتاب کې وای لا حول ولا قوه الا بالله نو دا پر باباګانو کې اکثر شیطانان نه دي نو چې څوک شکرانه ورنه کې یا ته یو بابا هغه شیطان راشي نه خراب کی نو هغه سړی وای ور بابا تباہ کړم دک شانته یو سړی به په هغه باندې پیران نه دي وای کاتب له بو دی چې کاکات له بو دی او کوټی ته دن نه کیچرا بار کی ټیکی ال دا شیطان شیطانان تر د کوشي نو خلکو دا دا وای کاکات به ګور د مرد نه بعد خلک ټیکای نه خلک ټیکای دا رنګ دی او سړی په خپل کې درد راشي په خپل کې به درد راشي نه صافا نو نه به ټیکیږي ډاکټر به ته استاخوی دی اکسترا برو باسي ار ټیک دی بل به ته ای پلان کی بابا نه حکومت نو کا مو موحدی به نه مړه بابا ته کور په خپل و ته خو بو دی یار خلک ټیکی نو چې دا سړی وبو واخلی کنه نو دې بیا ته تلاته دی نو چې بلې مجبور کی چې لاړ شي نو د شیطان نیولې شیطان رک پری دی نو چې واه کدا پنکریان اسی وای وې ا بابا ټیکړم کړه دا بابا نی ټیکړه دا شیطان تلل شي دا خبره زګه کوم چې دا سبات پتا بل امتحانات راځي ګوره دا نه چې باباګان لمنډ وای وا نه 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 ارث الله کوي دا شپږ زره کاله مخکې هود علیہ السلام ته وایي چې کربر کی تا تا بعد اجت رواند منگا بعد ہوئی کہ بعد ہو پگڑی خطرناک دے بعد خ خلق دے بعد گڑ ڈیر خطرہ ٹھک ٹھک پٹھک بابا دے لاس پلاس بابا دے بس بالکل سڑے ختم ہی قال و یہود ثم انی اشهد اللہ ذگوا کوم اللہ و شهدوا گوا او سی انی بریو مما تشرکو زبی دار ما دا انت شرک وئی من دونی بید اللہ نہ فکی دونی زما تدبیر کے ٹول دا باباگان او ٹول را ولی ما پتہ تو مالا تنذرونی بیا مالا مولت مرا کوئی زما مڑ کئی زما مڑ کپ
ما مړکا بابا توا چې ماري مړکی زه انی توکلت علی الله ما ځان سپارلې په الله باندې رب زما دې رب ستاسو ما من دابتن نشته دې یو جاندار مگر دا الله اخذن بناتیت یا نیون کده کفاره دا غیده دا ته چوه تال بٹکر در کی او دې نقصان ورگئی دا دا کفاره زما در کده زما رب مړ کړی دې زما رب مړ کړی دې نو مال به دې څنګه کار راکی پوهه د بدان بچ کړو د مرګ کنه ان رب یالا صراط مستقیم یقین رب ما بلار نه زما رب ساسو رب غون نه دی چې دا وسیله او وسیله په دې دا غوتر مړ ورشه په دې مړ ورشه خلاصه کوسی منه یې کنه منه مونږ به دوم غاړه خلاص شو خلاص شو کنه زما غاړه خلاص شو کنه اوس تاسو کار مخه ده چې منه یې نه منه واستخلف ربی اوس تخویب ورکه چې کوم مسئله نه منه تا به الله تبا کی نور به الله پیدا کی الله ته ګران انده واستخلف ربی ارستو برا ولی زما رب یو قوم غیرکم بی ستاسو نه تاسو به تبا کی او نور به پیدا کی ولا تضرونا شیء او تا نقصان نشه رسول الله ته یا دین د الله تا شین زرا بار کته شرکیات کینو کوا کنه کته بدعت کینو کوا زما در دین تا زما رب ته نقصان نشه رسوله ان ربی علی کل شین حفیظ یقین رب ما پروسی باندې کا باندې ولما جامر اس تسلی او تخویب منکرین تا ولما جامرنا هر کلا چراغ دنگا تا نو خلاص ک منګه هود علی اسلام آ کدن آمنو مو چی مان راو د سر چی مسئله من لیوا چی یو اللہ لیکن عبارت اگا بچو برحمت مننا پس آو دا میرا بانتیا دنگ طرفنا ونجینا من عذابنا عزیز ونجینا من اخلاص بکردی نعذاب سخنا و تلک عادون دغا آدیان جحدو بیاتر دائی والا آگا جرم صاحب بخور چی انکار کو پیاتون رب آیاتون کمو یا قوم عبداللہ مالکم اللہ انغیرو دین انکار کو توحید نے انکار کرو جہادو بیاترہ بیمان انکار کرو پاتون در اقفلوانی وعصا و رسولو خلاف کرو دو پیغمبران دا اللہ دو سو پیغمبران خلاف کرے دو سو خلاف کرے دیو داولی دکر طول اصول یو دی در طول پیغمبران اصول یو دی در طول یو مومن وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون ده طول اصول يوم دي نو دي يوم پیغمبر خلاف كل طول دي شو القران رحمه الله عليه وي ایمان او دغه شرط بود کی جیدو گیر سو کم دے ایمان یہ لکه ذکر مولانی مال ده خبر نه راځي مولیان دا ادا پختو په حساب بته خبرو کما چې دا سو گیر خری نو دیو ته ګنا وای کنا وی ټول چاو جی ما ځکه ګنا وته نه دی کافر کی ګوره په ګیره خرولو باندې سړی نه کافر کیږي او که ګیری خرول ته ګنا او نه وی کنه دی کافر کیږي ګنا خو ته وای کنه بیا او وای وته د ما ته بیا مسله دا ده چې په کوم ځای باندې ګنا وشي نو هغه ځای ته قتل ناروا دی یې څه مطلب وی ما وی چې څوک چا ګیره خرلی د هغه مخ ته څوک ګوري اند دا سړی په ګناګاریږي وی ښه یې ما چې او کنه وی سمودا بار یو سړی و میجر و بیا ما سره ملاو شو ما ته وایي چې دا ستا ګیره ما ته دا زما دا خو ستا دی نه دا ستا دی جی هغه خبره راته یاده کړه چې پلانکي ده کې دا شان تا وویلې هلکه مونږ ګوره دوره سبق و مونږ دواړه نه لګو دا څنګه چل شو دواړه بند تړل شي دا سبق و خو د دې دغه کشته نه ما ته یې چه ویرات ویمات جو خبرات کوم بلا یو په بلا خبر رمضان خبر کین دا د ټول پیغمبران سنت دی ګوره دیو پیغمبر دی ټول دی چې دی یو
ګیره دی ورن ادم اسلام نو تر نبی اسلام سور پیغمبران دې ټولو خلاف دی وکړه د صحابو ټولو ګیره دی ټولو خلاف دی وکړه ابل دې کې بل خبره چې مړ شوې او تا خام شي ګونه چې نه راوړيږي تا په قبر باندې رحمت نه راوړيږي وی خای ما چاو کنه ویم تو بولان داد نوی ما دای بولا با تاس داستن گوی چی تا گیر اخری و دا عدتوار پیسی نوار که او چی پیسی نوی نو بیا باقی مسئله کوله او دا غریب خویریگی چی بیا مال دی اران نرا که پیسی بند را که سم خبر مولا با سنگو که دا شیر ارا گیر کردی دا که منگو او چی دا مسئل سخته است رو که چی دا شی ختم شی چی مولا مسئل سم کوله شی و تلک عادون دا عادیان جهدو بیات رویم چه خلاف کرو دا آیتون در خپل رب و عصاو رسول او انا فرمانی کرو دا پیغمبران دا اللہ و تبعو او تابیش دای امر کل جبارن دا هر یا دا حکم دا هر یا سخت دشمن دا اللہ دا کتاب او سم دا اللہ دا کتاب دشمنان چه سور دی تا ای خبر منی اج تو دا اللہ کتاب بیانه انستا خبر نمانی و اینا دا پنج پیر دنیا لانا اور پدی دنیا کے لانت رحمت نہ بن شو چې خدا دی کتاب نو واوڑے رحمت نہ بن شو اپ رد قیامت دن بشی زائد لانت تا جانم تھا الا ان عادن کفروا ربهم خبر رے خن عادیان کو پر کرو پر خپل وانی الا خبر بعد لعاد قوم ود هلاکت دے فرد عادیانو د قوم د هود علیہ السلام و الى عاد قوم هود او لګلم منګا دیان ته یو دین هود علیہ السلام یو قوم د معبود الله دی عبادت ادا او کوي اقسام کوي الله را نشه تار پر د هي ساجد پر کوم کې یا هي سو کاجد پر کوم کې بيد الله نه نن تم نه تا مگر درو جوړون کی چې دا تا دې دا غوست او قوم د ما ادي اوري اورارزي او قوم د ما نه غوړم ستانه پدی بیان باندې اجر اجر ان دے اجر زما مگر فاغ ذات چیز کرم و راتنی او کما ربن دے دفتان سازنا د تیر گناہ نو تیر شرکیات بیا راو کر دے اللہ تا توہی ترا شی راو با ورئی باران پتا زبان پہ در پہ سما ما باران سما اسمان تم وئی سما چھت تم وئی سما ار چھت تو ورے تم سما وئی باران تم سما وئی راو با ورئی پتا زبان باران مدران پی در پی ازیاد بکی تاسو مٹی سرد مٹو ستاسو افرادی قوت با زیاد کی اما وڑی تاسو مجرمان اوی دی وحودا تراتن ذکری منگتا پا دلیل باندی انیو منگا پری خودون کی دا جتران اخبرو دو وجد ویناستانا انیو منگا ستا دیق قوم کی منگا نو او مگر دا چٹا کرب در کی تا دا بعد جتران زمانگا بدا اوی اللہ اوی حود علیہ السلام اینی اشد اللہ دا گواہ کوم اللہ گواہ او تی چیزا چی ما بیزار ما دا آغا نجتا شرک کوئی مشرکان او توائی کنو ای دادے مشرکان من دونی بید اللہ نا درو کئی زمان ٹول زمان دمر بیا مالا مولاد مرا کوئی زمان مر کئی پا بابا گانو چی توائی کولشی نما پی مر کئی اینی توقعتو اللہ ما زان سپر رف اللہ چی رب زمان و رب ساو دے نیشتے دے اسی ہو جاندار مگر دا اللہ نی ان کے دے کفرہ دا قدے ناسیہ سے دے تندی تو وئی دا یہ دا بابا گان چھتا تی مایا رے اگر دا ما درب پو لا سکی دی مال اس نقصان نہیں شکو رے این رب بھی یقین رب دا ما پلارا نیغا باندی دے پس کے چر تاس وہ آو اختی نما یقین عمر رسول تاس تا آغا کام چلے گل شون پا غیبان تاس تا آغا اعبداللہ واستخلف ربي ارست براولي رب دما يقوم چه نبا استادو بشانتي يا بي استادونا ولا تزرونو شاء انقصان شي رسول تاتو الله تين دين دا الله تزرع بر يقين رب دما فرسيز باني قبان دي هر کلا چراغ زمانگا عذاب نخلاص کمانگا هود علی اسلام او خلاص کمانگا آکتان چه ایمان راو دسرا او جبمگو اثر خپل طرف نه اخلاص میکرو دی دا عذاب سخت نه او دا عاد یانو چخه چې انکار کرو په دون را خپل باندې انا فرمانی کرو د پیغمبرانو د الله او تابعیش دی د حکم د هر یو سخت دشمن د الله کتاب او دوی په دې دنیا لانا
اور پتی کړه شه پدی پته پجو پدی ژوند دنیا کې لعنت اپر د قیامت دنه مشی لعنت زاد لعنت خبردار یقین عادیان او کوپر کړه پر خپل باندې خبردار هلاکت فرد عادیان د قوم د هود علی السلام من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا